السلام علیکم څنګه یې ښه جوړ یاست کلاس په خیر ښه خدای جوړ یاست وخت مو نه ده ضایع کوم د دې ډایرکټ په سبجیکټ خبرو کو سبجیکټ مو د چې څه خاصه دي فلباټومي سره مرخص دي سیده فلباټومي چې ته وایي چې کوم یو هغه سړي و کار ته وایي چې ټیکنیک ته وایي چې دی ستاسو وینه اخلي او وینه ټیوب ته اچوي دا د فلباټومیست کار دی سیده نو د هغه سم چې کوم سبجیکټ راخیستی دی ټوبان کوم ټوبان دی د چې لپاره کار کوي او کوم شي لپاره دی دا ټوله به په دې کې د کور کوم ښه د ټوبانو دا چې شی ته وایي چې دا کوم وینه دي سي دا اول له سره به درته شروع کوم او چې کوم ټیوب زه درښیم په غلطې ټسټونه هم درښیم سیده چې نور کم ټسټونه پکې دلته هم درته کوم په بغل باندې سیده راځو اول نمبر باندې اول نمبر کم یو سر سور وي سیده په دې کې شی نشته سیده په دې کې دا خالي دی په دې کې هیڅ شی هم نشته ګوره دلته هم ورسره لیکلي نن اډکټیو سیده نو په دې کې شی نشته دا د کوم ټیسټ لپاره استعمالیږي دا د دې لپاره استعمالیږي چې ته سیرم جلا کړې سیده سیرم د یخي سره جلا چې کوم بلډ کلاټ یعنی یخي وینه وي هغه ته سره جلا کړې سیرم ځینې جلا کړې سیده او د ټیسټونه کوم ټیسټونه دي هغه د استعمال لپاره د کیمستري لپاره د ایمونولوژي د سیرالوژي د بلډ بینک کراس میچینګ لپاره دا ټیوب هم استعمالیږي سیده دا شان لپاره سیده راځو دوم نمبر باندې او دای چې دی دا تقریبا و ایمیل راځي سیده نو راځي دوم نمبر کې ګولډ یا ګولډن یا جیل ټیوب سیده په دې کې هم خاص شی نشته سیده سوای جیل دلته په دې کې جیل پکښې کې جیلی پکښې کې سیده نو په دې کې د چیش کې په دې کې مرسته چمکو د جیل او دې ته په بل نامه هم وایي کېږي اس اس ټي په نامه سیده سیرم سپریټر ټیوب دې ته وایي کېږي سیده دا ورلته نو ماسته ګره سیده جیل ټیوب هم دې ته وایي کېږي سیده دا ډېر زبردست ټیوب دی دا تقریبا په کوم د سیرالوجي یا بایوکیمستري ټیسټونه تقریبا دغه ټیوب استعمالیږي سیده نو او دی چې دی دا تقریبا د چې لپاره استعمالیږي د کیمستري لپاره د ایمونولوژي لپاره او سیرالوجي لپاره سیده کوم چې ژړ سر وي ژړ دغه دې ته جیل ټیوب وایي کېږي سیده دا بهترین ټیوب دی تقریبا د اکثره بایوکیمستري لپاره دا استعمالیږي الکترولاید لپاره خو بیخي ډېر دا استعمالیږي سیده راځئ دریم نمبر ته یعنی خام زرغون ټیوب سیده خام زرغون ټیوب په دې کې چې دی په دې کې پلازما ده سپریټینګ ټیوب دی او لیتیم هایپرین پکښې کې دی سیده دا ګوره دا اډکټیو دی په دې کې لیتیم هایپرین دی دا لیتیم هایپرین چې دی تقریبا د یو سپیشل ټیسټو لپاره دی سیده او دا و ایمیل دی سیده دلته ګوره و ایمیل دی نو دا ډېر مخصوص شان لپاره استعمالیږي سیده دا یو شی په یاد وساته انټي کوګلنټ لپاره هم استعمالیږي او لیتیم هایپرین دی او نور داسې کوم ټیسټونه دي هغه لپاره هم استعمالیږي سیده د سپیشل ټیسټو لپاره سیده انټي کوګلنټ هغه دی چې وینه نه یې ښه کېږي پکې سیده نو راځئ او دا د هر یو ټیسټ نومان دلته جلا ټیسټونه هم ورسره لیکم چې دې سره کوم شی کوم نه دی سیده راځئ د ګوره کیمستري دلته لیکلی دی کوم ټیسټونه دي لکه دغه چې ورکه اچ ال ای ورته وایي د کډني کراس میچ دپاره چې کوم سیمپلان اخلي هغه په دې کې اخیسته کېږي سیده جل کې هم اخیسته کېږي زیاته در ښکاره کوم سیده پر بغل باندې چې کوم ټیسټونه دې لپاره کېږي راځئ څلورم نمبر ته سیده پرپل یا بانجاني کلر سیده نو دا 5 ایمیله دی سیده 5 ایمیله کوچني ټوبان دي سیده په دې کې چې په دې کې ای ډي ټي ده سیده ای ډي ټي یو قسم اسید دی سیده نو هغه پکښې کې دی هغه څه چمکي وینه نه یې ښه کوي د دې ای ډي ټي فل فارم دلته بغل ته درته لیکم سیده او دا څه چم وکړي دلته راسي د کیلشیم او مالګه ځینې ریموو کړي سیده کیلشیم مالګه ځینې ریموو کړي بیا چې هغه شی ځینې ریموو کړي بلډ کلاټیږي نه سیده نو دا د چیز لپاره استعمالیږي دا مخصوصا د سی بي سي لپاره استعمالیږي د کراس میچ لپاره استعمالیږي کله چې موږ وینه د کو کراس میچ کو هغه لپاره استعمالیږي یا نور داسې کوم ټیسټونه وي لکه ایچ بي 1 سی دغه لپاره استعمالیږي نور ټیسټونه هم دی پر بغل درښکاره کوم سیده دا د ګوره د پر سرکل سو سیده راځو لاندې لایټ بلو دې ته موږ پی ټي ټیوب هم وایي کېږو سیده وایو دې کې دننه چې دی سوډیم سایټریټ دی سیده سوډیم سایټریټ دی دا بیا څه چم کې کیلشیم مینټینه ساتي چې کیلشیم دغه نشي خراب نشي کله کیلشیم ریمووي ځینې کله نه ځینې ریمووي ولې دا د پی ټي ور د ای پی ټي ټي لپاره دا استعمالیږي سیده
کوم چې پروتومبین ټایمینګ ورته وایي یا اکټیویټ پروتومبین ټایمینګ چې دی څه ده پر دې ما ویډیو جوړه کړې ده پروتومبین څه شی دی څه ده نو د هغه دپاره دا ټیوب استعمالیږي ولې په دې کې سوډیم سایټریټ دی څه ده د هغه ټیسټو دپاره استعمالیږي او د دې رنګ چې دی دا خام دا شین رقم دی څه ده د چشي کې هم راځي په نور هم دا هم 5 میله دی څه ده راځي د لاندې زبل یو میل ته مخ ته هم درته وویل دا هغه یو شی دی څه ده دا یو بل دی ګرین ټاپ څه دا به ډېر تیز زرغون دی څه ده په دې کې هم سوډیم هایپرین دی او لیتیم هایپرین هم دی په بل کې خالي لیتیم هایپرین و په دې کې سوډیم هم ورسره دی سوډیم هایپرین هم ورسره دی څه ده دا ټیسټ دا بیا د دغه دپاره استعمالیږي ترومبو پلاستیک دپاره استعمالیږي یا ترومبوبین دپاره استعمالیږي لکه پلیټلیټسو خالص پلیټلیټ رسول یا نور داسې چې کوم دغه دپاره کلاټینګ فیکټر دپاره د وینې د ښه کېدو دپاره چې کوم فیکټر ټیسټونه دي هغه ته په دې کې وړلی شي څه ده چې ښی نه شي څه ده ګوره دلته ګوره د لیتیم لیول دپاره استعمالیږي سوډیم هایپرین لیول دپاره استعمالیږي او امونیا ټیسټ دپاره استعمالیږي او سوډیم لیتیم دا د دې ټیسټ دپاره استعمالیږي څه ده دا سپیشل ټیسټ دی څه ده سپیشل ټیسټو دپاره استعمالیږي څه ده راځئ لاندې ځو ډارک بلو یعنی تیز شین څه ده تیز شین چې دی دا بیا په دې کې هم EDTA ده څه ده دا بیا د دغه دپاره استعمالیږي کوم چې یعنی کاپر وي ایلیمنټس وي کوم منرل چې وي د هغو دپاره یا ټاکسیک وي ټاکسیک کوم چې د کیمیاوي یو مواد وي د هغو دپاره دا ټیسټ دا ټیوب استعمالیږي څه ده چې هغه ټیوب په دې ټیوب کې سمپلان وړي څه ده ښه دا کوم اوس لایټ ګرې ټاپ دی ته وایي ټاپ مطلب دا سرپوش چې دی څه ده چې کوم داسې د خړ رقم داسې سیمټي رقم سرپوش چې لري نو دا چې دپاره استعمالیږي څه ده دا په دې کې اول دا شی په یاد وساته په دې کې دننه دغه پروت دی سوډیم فلوراید پروت دی پوټاشیم اوکزلیټ پروت دی څه ده سوډیم فلوراید پوټاشیم دغه پکې پروت دی دا د څه دپاره استعمالیږي دا چې دی دا ستا د ګلوکوز ټیسټونه چې دي د شکرې کوم ټیسټونه چې دي دا هغه دپاره استعمالیږي 5 ورځې په دې کې محفوظه پراته وي څه د کوم چې د شکرې ټیسټ وي د هغه دپاره دا استعمالیږي په دې کې انټي ګلایکولایټیک ایجنټ پکې کېږي چې هلته ګلوکوز نه ماتېږي بیا څه د ګلوکوز نه استعمالیږي په دغه کې څه نو دا یې محفوظه در سره داسې خړ رنګ کې دی څه ده دا د هر ټیوب زه دلته جلا جلا رنګ یې هم درښکاره کوم څه ده نو راځئ بل یو منټ دلته بیا جل ورکړی دی څه ده جل دا ګوره دا یلو دغه ورته وایي ټاپ ټیپ څه ده دا هم په 7 ایمیل کې راځي په 15 ایمیل کې راځي دا ګرته څه دلته دا ایمیل ورسره لیکلی دی دا ډېر ښایسته چارټ جوړ دی ښه یو بل جړ هم پکې کې دی څه دا هر یو جلا جلا نومان ورسره لیکلی څه د هر ټیوب به ګورې څه ده نو دا هم د جل په رقم دی خو دوی دلته جړ کړی دی څه ده یلو ټیپس دا د ګوره یلو کوم چې جړ سر لري څه ده نو په دې کې چې په دې کې اسید پروت دی کوم چې اسید سایټریټ ورته وایي یا ډیکسټروز په نامه چې کوم کیمیکل دی هغه پکې کې دی څه ده نو دا بیا چې دپاره استعمالیږي او دا د دې لپاره استعمالیږي چې کوم موږ DNA کوم چې موږ میراثي ریښې ټیسټونه وي یا HLA ټیشو ټایپینګ ورته وایي هغه کېږي دا د جل په رقم ده څه ده کوم چې ما وختي درته ویل دا بیا د کراسمیج دپاره کډني کراسمیج کله چې پښتورګو راچي نو دا کراسمیج ورکوي نو بیا د هغو ټیسټو دپاره دا ټیوب ډېر مهم دی یا چې کوم ستا میراثي ریښې دي لکه DNA یا نور داسې رابوزوم یې هغه په دې کې ته وړای شي څه ده ښه یو بل دغه هم شته څه ده ټیوب هغه ته وایي کېږي یلو ټیپس په نامه باندې څه ده په دا سر کې لږ تور لري څه ده یلو بلیک ټاپ ټیوب دی ته وایي کېږي څه دا په 10 ایمیل کې راځي ښه غټ ټیوب یې داسې څه ده دونه غټ ټیوب یې څه ده نو دا د څه دپاره کېږي دا به زه اوس در وښیم څه ده دې ته بوت یا بروت میکسچر دې ته وایي کېږي بروت میکسچر دا چې دپاره دی دا د مایکرو ارګانیزم دپاره دی هغه ژوندی موجودات دپاره دی لکه یو بکټریا وي بکټریا لپاره لا جلا راځي څه ده یا فنګس فنجای څه ده فنجای یا هغه ژوندی موجودات لکه سا اخساسي یا ایروبیک یا انوروبیک اکسیجن ضرورت لري یا نه لري د هغه دپاره دا دغه کېږي دا جړ ټیوب ورته دغه کېږي په هغه کې سمپل اچوي څه ده راځئ بل اخر دغه ته یو بل دانه دی نو ښه یو بل دی څه ده بلیک
ټاپ چې ورته ویل کېږي سیده چې کوم تور سر لري سیده دا د چیش دپاره دی په دې کې سوډیم سایټریټ دی سیده او دا د اس آر دپاره کېږي کوم چې ویسټرن بوتل ورته ویل کېږي سیده اس آر چې کوم ټیسټ مشکو ایرتروسایټ سیډمنیشنز ریډ چې ورته وایي سیده دا د هغه دپاره دی کوم اس آر سیده اس آر چیز چې په دې ما ویډیو جوړه کړې ده سیده نو دا د هغه دپاره دی دا بوتل سیده دا بوتل چې دی دا تور بوتل چې دی دا سر چې تورې دا د هغه دپاره دی سیده راځئ چې بل وخت ځو اورنج یعنی مالټایي کلر دا ګوره مالټایي چې سر یې مالټایي رنګ یې سیده هغه د ترومبین د پکښې کې دی سیده او دا د سیرم کوم هغه کلاټ چې یعنی چې کوم یخی کول وینه یا په هغه کې یودم ته وینه یخی کوي نو د هغه کیمسټري دپاره دی یا د سیرم کیمسټري دپاره دی سیده چې دم په دمه ته کوم ټیسټ لګوي یا غواړې چې دا یخی سي نو د هغه دپاره دی سیده او بل دی ښه یو دی لایټ براون ټاپ په نامه دی سیده دا 7 ml راځي سیده په دې کې دننه سوډیم هایپرین پراته دي اور ایډیټیا پکې پراته دي سیده دوه شان سیده سوډیم هایپریټ اور ایډیټیا دی سیده دا دواړه پکې کې دي سیده دا به د چیش لپاره استعمالیږي دا چې هغه شان دپاره استعمالیږي اوس ګوره زموږ په سیرم کې چې کله یو زیانمن چیز شی راځي یا سیرم لیډ ډیټرمنشنز ورته وایي د هغه دپاره استعمالیږي یا بل داسې کوم لیډ یا کوم پویزنس یا یو بل داسې کیمیاوي یو دغه پکې شوی زموږ په جسم کې نو د هغه دپاره کېږي سیده او دا ما دونه استعمال کړی یم د خپله هم ښه سم سرچ پر وسیده نو دا د هغه دپاره استعمالیږي ولې دوه شیان پکښې کې دي سوډیم او هایپرین دواړه سیده نو ایډیټیا سیده نو راځئ مخته بل دی پینک ټاپ په نامه باندې یعنې دا دغه چې دی داسې ګلابي وي دا سر یې سیده په دې کې پوټاشیم ایډیټیا ده سیده هغه پرپل رنګ چې دی بانجاني رنګ کې خالي ایډیټیا ده په دې کې پوټاشیم ایډیټیا ده سیده دا د ایمونو هیماټالوژي دپاره استعمالیږي سیده ایمونو هیماټالوژي چې شته پر دې باندې بیا زه تا ته پوره مکمل سیریز درښیم خالي په یاد وساته سیده ایمونو هیماټالوژي دپاره کوم چې ایمیون سیسټم یا یو بل داسې یو ټیشو مشو ته پکې وړی ده هغه دپاره دی ولې پوټاشیم ایډیټیا پکښې کې ده سیده راځئ مخته ځو یو دی سپین وایټ سپین رنګ سیده په دې کې پوټاشیم ایډیټیا پکښې کې ده سیده پوټاشیم ایډیټیا دا مالکولر دپاره دی یا د پی سی آر یا د ډي ان اے ټیسټو دپاره دی سیده ډي ان اے ټیسټونه چې ته کوم لګوې د هغه دپاره دا استعمالیږي سیده په دا رقم دغو باندې راځي او دا چې دی دا داسې چې سم دغه کې وګورې دا داسې معلومیږي سیده په داسې رنګو باندې معلومیږي دا رقم باندې معلومیږي په دا رقم معلومیږي په داسې رنګو باندې ګور دا ګره دا رقم دی دا ګور د ټیسټونه دا ګور دا پیج ډېر مهم دی ګور په دې کې پی ټي ټي ورته کړی ده فیټسوبین دی اور فایبرین دی ډي ډایمر دی کوګولیشن ټیسټونه دي ګور دا په یو لیست کې ګرځي دا وچوي دا بل ګور ګولډن جل ته ګور جل دا دی کیمستري د امینولوژي د هپاټایټس د سیرالوجي د ټراپټي بي ان پی د بایو کیمستري تقریبا ګرځي پکې کېږي ریډ ټاپ ګور دا دی ګور ریکوایرډ سیرم دپاره سیده رویل بلو هغه ما چې ته ډارک شین چې و هغه زینک کاپر منرل دپاره دی سیده الیمنټس کوم موږ د جسم غذاوي منرل چې دا دپاره منرل باندې ما ویډیو جوړ کړی دی سیده لایټ ګرین دا دی ګور خام زرغون دا ګور د دې ټیسټو دپاره ټروپین دی میټابولیک فینل دپاره دی لیپیډ دپاره دی امونیا دپاره دی اور ایچ آی وي ریپیډ دپاره دی انټي باډیز چې کوم ورته وایي دغه دپاره دی سیده اور دا ګور ډارک گرین دا کیلشیم آیونایز دپاره دی امونیا دپاره دی او دا د ګیس دپاره ډېر استعمالي چې کوم ګیسونه ټیسټونه چې کېږي موږ ته د یو منټ ګیسز کوم چې د ګیس ټیسټونه کېږي زموږ په جسم کې لکه کاربن اکسیجن د دې دپاره دا ډېر مهم دی سیده هلته زما په دې باندې ما پوره پلی لیست جوړ کړی چې دا څه شي دپاره دی سیده ګوره دا ګرې دی ګلوکوز او لیکټوز دپاره دی او لیټیک اسید دپاره هم استعمالیږي سیده دا وګوره پویزنس دپاره کوم چې ما وختې درته وویل لیډ بیا یو قسم کیمیکل دی په دا رنګو کې هم استعمالیږي موږ په جسم کې هم ستا پر دې زه ویډیو درته جوړوم سیده یو کیمیاوي مواد دی سیده دا وګوره بلډ بینکینګ دا د دغه دپاره کراس میچ ښیي دا ګروپ مروپ ښیي دا پکې کېږي سیده او دا سپین ته ګوره وایرل لوجي دپاره کوم چې هپاټایټس سي یعنې جړجړی تور جړی ایچ آی وي د بي ام پي دپاره ډېر استعمالیږي سیده دا وګوره ایډیټیا
HB1C ده او کیمستري ده CD4 ده هیموګلوبین دی دا ګور CBC دا ټوله په دا کې راځي سیده او ډېر تیز زرغون چې دی سیده دا ګور دا سوډیم هایپرین دی دا هم د مایو بیکټریل دپاره استعمالیږي لکه TB چې ته معلومه یا بلډ کلچر کې استعمالیږي یا LA-B27 ورته وایي دا یو قسم ټیسټ هغه ده یا کروموزوم استعمال کروموزوم چې کوم موږ د DNA حصه ده هغه د استعمالولو دپاره سیده او د EDTA شیکه به دا رقم سیده داسې به سره شوری کرا سیده او یو شی بل هم دی یو شی بل هم شته زه یې درښایم یو منټ دا ګوره دا دغو شارټ فارم دغه دی EDTA پوره دغه دی کړی دی سوډیم دی دا ګورم زه دا نوم اگر زه ښکاره کړم بیا به یو شی بل دی یو منټ دا زه په دې در ښکاره کوم په دې کې فل فارم دی د EDTA سیده فل فارم ګرځه یا کوم ټسټونه کېږي ښه یو دا دی بل شي دا رقم په لټوبان ګره دا رقم معلومېږي ته ورته ګوره ګرده داسې معلومېږي دا جل سو دا ګرې دا د SR ټیپ سو دا د CBC پینک رنګ زرغون ژړ پلین دا خالي دی سیده دا PT دی سیده دا ګوره دا ژوندي ارګانیزم دپاره دی سیده او داسې دی دا مهم دی سیده دا د بلډ کلچر دپاره دی سیده بلډ کلچر بیا څه شی دی پر دې پوره سیریز درته جوړوم سیده بلډ کلچر دپاره په دې کې بیا یو ایروبیک دی یو انروبیک دی سیده ایروبیک هغه بکټریا پکښې کې او دا د بکټریا دپاره کېږي سیده هغه بکټریا چې اکسیجن اخلي سیده ایروبیک انروبیک هغه یو دی چې اکسیجن نه اخلي سیده دا دواړه دغو دپاره استعمالیږي سیده دا یو میډیم دی سیده په دې کې خپل د ځان څخه ګرم مواد پکښې کې بکټریا ګروت ورکوي سیده په دې کې د کوچنیانو دپاره جلا د غټانو دپاره جلا سیده دا د دغو دغه دی سیده دا پوره د یوټیوبانو سیریز مکمل شو په دې کې سیده